د مهربان خدای په نامه سلام دوستانو، هیله ده چې د صحت جامې مو پر تن وي او له خپلو محترمو کورنۍ سره د خوښۍ ډک ژوند ولرئ. یو ځل بیا زه ستاسو په درانه چوپړ کې یم. هیله ده چې تر پایه راسره نن بیا هم ملتیا وکړئ او زموږ له نننۍ ویډیو څخه هم یو څه زده کړئ. نن انشاءالله غواړم تاسو ته د سټوډیو د A2 د ګرامر څپرکي لنډیز یا هم هغه خلاصه چې ده انشاءالله تاسو ته تشریح کړم او دغه ټولګه هم په 2 ویډیو کې انشاءالله تاسو ته وړاندې کوم چې لومړۍ ویډیو به انشاءالله نن درته په چینل کې خپره کړم او دوم انشاءالله 1-2 ورځې وروسته. پس او په ګډه سره نننی درس انشاءالله پیلوو چې د سټوډیو د A2 ګرامر څانګه یا بخش څنګه دی. البته دا چې د مکمل مغه لنډیز دی چې څه کم 33 بخشونه لري، چې 33 بخشه د سټوډیو د A2 د ګرامري بحثونه دي چې انشاءالله لومړي شپږ څپرکي چې د لومړي درس نه تر شپږم درس پورې د انشاءالله په لومړۍ ویډیو کې او دوهمه ټولګه چې ده د اووم درس نه تر 12م درس پورې انشاءالله هغه هم په دوم ویډیو کې تاسو ته خپره کړم. پس څو او په ګډه سره درس پیلوو له خیر سره. Sätze جملې Nummer 1 لومړی بخش Gründe ausdrücken. Gründe دلیلونه، البته دا مفرد حالت چې دی څه ویل کیږي؟ Grund دلیل، اما املاوت هم لري، اما جمع حالت چې کیږي څه کیږي؟ Gründe دلیلونه. Gründe nennen یعنی Gründe ausdrücken یعنی دلیلونه څه رقم ته مو ارائه کړو، یعنی څه رقم ته دلیلونه موږ ووایو. Nebensätze ترکیبي نوم دی. فرعي جملې دا مانا چې موږ یوه اصلي جمله لرو، لکه زه که چیرې وایم چې مثلا ich gehe zur Universität، مثلا زه ځم پوهنتون ته، او که زه بیا مثلا کوم دلیل دی ته بیا وایم، په دې حالت کې به جمله څه رقم ته کېږي؟ هغه دومه جمله هغه بیا فرعي جمله استفاده کېږي. پس یو موږ نیبنزاتس لرو چې فرعي جمله ده، او که چیرې بیا هغه یوه جمله اصلي جمله وي چې مثلا ich gehe zur Universität، زه پوهنتون ته ځمه، دا شوله زموږ اصلي جمله. اما دا فرعي جملې موږ کولی شو چې په بېلابېلو حالاتو کې استفاده ترېنه واخلو، چې یوه فرعي جمله مت له څه سره ده؟ له وایل سره. وایل ځکه چې مثلا د کوچني هلک له خپل پلار څخه یا خپل بابا څخه پوښتنه کړې ده چې warum ist die Banane krumm؟ Warum ist die Banane krumm؟ warum په W لغاتونو کې مې ټوله کې مې تاسو ته ویډیو کې ټولې د W کوېشن د W لغات مهم او اړین لغات د W هم تاسو انشاءالله په هغه ویډیو کې خپاره کړي دي او په هغه ویډیو کې مې تشریح کړي دي انشاءالله چې د هغه ویډیو څخه مو هم یو څه زده کړي وي او خپلې ستونزې مو پرې حل شوي وي. warum ولې؟ warum ist die Banane بنانه پېژنئ چې کیلې ته وایي krumm کږه، یعنی کیله ولې کږه ده؟ البته دغه جوړښت یې دی چې مثلا د کیله ولې کږه ده. دلته یې بیا ما بابا یا پلار یې ورته څه ویلي دي، داسې یو حدس و ګمان یې راغلی په سر کې چې یعنی شخصا خپله دغه پلار یا هم د بابا یې نه پوهېږي چې دلیل یې څه دی. پس دلته یې ویلي چې وایل ځکه چې بیا وروسته دلیل ورته وایي چې څه علت دی چې مثلا د کیله کږه ده. اوس راځو خپلو بیلګو ته چې مخکې مې هم وی چې موږ یو هاوپټزاتس لرو. لطفا دې توپیر ته متوجه اوسئ. یو هاوپټزاتس لرو
اصلی جمله او بل نیبنزتس فرعي جمله. فرق یې دا دی چې اصلي جمله موږ په اصلي جمله کې کوم دلیل او هغې زیاتره وخت کې نه استفاده کوو. مثلا ich habe Englisch gelernt. ما انګلیسي زده کړله. اما دومه اصلي جمله هم چې ده په کامه باندې نه ده شروع شوې، یعنې دلیل مستقیم نه دی ورته ویلی چې مثلا کامه بیا هم دلیل ویلی چې په دې خاطر. نو دومه جمله هم چې شوه څه نه شروع شوله دی نقطې نه وروسته. Es war ein Schulfach. Es هدف چی دی؟ انګلیش دی. یعنی انګلیسي څه شی وه؟ ein Schulfach. د مکتب یو مضمون وه. انګلیسي ژبه د مکتب یو مضمون وه. Es war ein Schulfach. او که چیرې زه وایم چې ich habe Englisch gelernt. ما انګلیسي زده کړه. دلته بیا کامه د ټکي په ځای باندې کامه راغلې ده او دلته بیا دلیل ورته ویلی دی چې weil ځکه چې ولې چې weil es ein Schulfach war. ځکه چې دا د مکتب یو مضمون وه. مکتب یو مضمون وه انګلیسي ژبه. نو هر کله چې موږ وغواړو چې آلماني ژبه کې دوی اصلي جملې، یعنې د دوو اصلي جملو نه اوله اصلي جمله په خپل حالت کې لیکل کېږي، که د دومې اصلي جملې نه موږ وغواړو چې فرعي جمله جوړه کړو ترې، پس زیاتره په کنکشنو باندې موږ یعنې وصل کوونکي نښلوونکو نه موږ استفاده کوو په آلماني ژبه کې. چې څه رقم دې کوو؟ د وصل کوونکو یا هم د نښلوونکو نه په کمک باندې استفاده ترې کوو، ځکه چې مثلا ما انګلیسي ژبه زده کړه ځکه چې دا د مکتب یو مضمون وه. پس هر کله چې موږ وغواړو چې مثلا یوه فرعي جمله جوړه کړو، اول خو د کامې نه وروسته خپله مغه وصل کوونکی لغت یا وصل کوونکی کلمه یا نښلوونکی کلمه راځي، لکه وایل. ځینې نورې هم لرو مثلا das, ob, als, wenn او داسې نورې. نو د کامې نه وروسته همدا نښل کوونکی لغت یا کلمه راځي او بیا وروسته ورب په آخر پوزیشن کې راځي. یعنی das Verb steht am Ende. یعنی فعل په کوم ځای کې قرار لري؟ موقعیت لري په آخر کې. مثلا تاسو کولی شئ چې د دې دپاره نورې بېلګې او نورې جملې هم د ځان سره جوړې کړئ. او ریګل یا هم ریګل قانون یې څه دی؟ قانون یې دا دی چې im Nebensatz په فرعي جمله کې steht das Verb خپله فعل چیرته موقعیت لري؟ am Ende په پای کې. دوست چې ما ووی دا یې څه شوله؟ ورب شو. چې ما ووی چې ورب په کوم ځای کې موقعیت لري؟ په پای کې. دلته یې ویلی دی چې das Verb چیرته موقعیت لري؟ am Ende په پای کې. Der Nebensatz beginnt mit weil. خپله فرعي جمله په څه باندې پیل شوله شروع شوله؟ په weil باندې. دا زموږ فرعي جمله د څه شي سره؟ د کوم وصل کوونکي یا نښلوونکي کلمې سره یا لغت سره؟ د weil. اوس مخکې ځو دوم ډول جمله چې هغه د څه شي سره راځي؟ Nebensätze mit das. Nebensätze mit das دا هم د مخکینیو نښلوونکو کلمو څخه ده چې وایل یې ځکه چې معنا لرله او das چې ده بیا څه معنا لري؟ چې. لکه ځکه چې دلته وایم چې ich meine زه سوچ کوم dass چې das Auto د موټر zu teuer ist. ډېر قیمته دی. دلته هم د کامې نه وروسته څه راځي؟ خپله د W د نقل کوونکي وصل کوونکي کلمه راځي او بیا وروسته ورب کوم ځای کې راځي؟ په پای کې. لکه دوم مثال دوم بېلګه meinst du nicht auch دا هم سوچ نه کوې dass das Auto zu teuer ist چې دا موټر قیمت دی؟ څه ډول جمله شوه ده؟ د سوالي جمله شوه. یعنې هر ډول جمله موږ کولی شو استفاده ترې وکړو. لکه درېیمه بېلګه ich habe gesagt ما وویل dass ich
das Auto zu teuer finde. ما وویل چې ما د موټر قیمت پیدا کړ. بله بېلګه یې څه ده؟ Ich habe ihr gesagt, ما تاسو ته وویل dass wir morgen einen Ausflug machen können. ما تاسو ته وویل چې موږ سبا یو چکر ترسره کوو. یعنې موږ کولی شو سبا ته یو چکر ترسره کوو. په دې بیلګه کې موږ دلته یو کومکي ورب هم استفاده کړله چې هغه کومکي ورب هم په کوم ځای کې راغله؟ پوزیشن موقتي په پای کې. هر هغه ورب، هر هغه فعل چې موږ په دغه فرعي جملو کې استفاده ترېنه وکړو د هغې پوزیشن کوم ځای دی؟ آخر د جملې دی. ولو که هغه کومکي ورب وي یا هم ولو که هغه کوم رقم ته ورب وي، ساده ورب وي. پس خپله کومکي ورب په کوم ځای کې موقعیت لري؟ په آخر کې. او که چیرې کومکي ورب هم دلته نه وای، بیا خپله اصلي ورب په کوم پوزیشن کې تلله؟ په آخر کې. Regel قانون یې څه دی؟ im Nebensatz په فرعي جمله کې mit Modalverb چې د څه شي سره راشي؟ د کومکي ورب سره راشي. steht das Modalverb خپله د کومکي ورب فعل په کوم ځای کې راځي؟ ganz am Ende د جملې په پای کې. دا هم زموږ دوهمه نښلوونکې کلمه یا هم وصلوونکې کلمه چې جمله پرې دوی جملې سره وصلوي، نښلوي او فعل کوم پوزیشن ته تلله؟ آخري پوزیشن ته. اوس راځو دریم ډول نښلوونکې کلمې ته چې د څه شي په نامه ده؟ د als. کله چې als ډېر معناوې لري چې د فرعي جملو په ډله کې څه معنا لري بیا؟ کله چې. لکه زه وایم چې Lars konnte schon laufen. Lars کولی شول چې منډې ووهي. konnte دلته البته د مودال ورب تیر حالت دی. Lars konnte schon laufen. Lars کولی شول چې منډې ووهي. als ein Jahre alt war. کله چې هغه یو کلن و. یعنی خپله د کامې نه وروسته، دلته موږ کامه لرو، د کامې نه وروسته خپله نښلوونکې کلمه راغله یا لغت راغله او فعل هم کوم ځای ته لاړه؟ آخر ته. لکه د وایل او دس د جملو سره. او کولی شو موږ دغه جمله سرچپه ولیکو. یعنی als ein Jahre alt war، یعنی کله چې هغه یو کلن و، konnte Lars schon laufen. Lars کولی شول چې څه وکړي؟ منډې ووهي. پس دلته د ورب پوزیشن، د څه پوزیشن؟ د ورب پوزیشن هیڅ تغییر نه پکې راځي. یعنی موږ نشو کولی چې د ورب پوزیشن څه رقم ته کړو؟ شاته یا مخته یې راولو. پس د ورب پوزیشن په خپل ځای کې پاتې کیږي. اوس راځو بلې بېلګې ته چې Annika hat geheiratet. Annika عروسي کړې یا واده کړی دی. als sie 20 war. کله چې هغه څو کلنه وه؟ 20 کلنه وه. دلته als د کامې نه وروسته راغلی دی، نښلوونکی لغت او ورب هم چیرته تللی دی؟ آخر ته. او که چیرې د جمله سرچپه کړو، یعنې نښلوونکې جمله په اول پوزیشن کې راولو او د هغه نه وروسته بیا اصلي جمله په دوم پوزیشن کې، تغییر او توپیر پکې نه راځي. فقط یوازینی توپیر دا دی چې د سبجکت ځای ورب نیسي او د ورب ځای سبجکت. د دواړو ځای تبدیلیږي. لکه als Annika 20 war، کله چې انیکا 20 کلنه وه، hat sie geheiratet. هغې څه وکړ؟ واده وکړ. دا هم دریم ډول جمله چې Nebensätze mit als. اوس راځو څلورم ډول جملې ته چې څه شي په نامه ده؟ einen Zweck ausdrücken. یو هدف، یو مقصد بیانول.
یعنې څه رقم ته کولی شو چې موږ یو هدف یا یو مقصد چې لرو هغه څه وکړو بیان کړو. امڅو مثلا څه رقم ته کولی شو چې خپله امڅو نښلونکي کلمې دواړې څه رقم ته وژباړو او ترجمه یې کړو. مثلا په جمله کې چېرته راولو چې ich nehme den Bus. البته امڅو تر څو چې امڅو څه رقم ته ترجمه کړو؟ تر څو چې لکه اصلی جمله ich nehme den Bus. زه څه نیسمه؟ بس نیسمه یا هم زه موټر نیسمه. schnell nach Hause zu kommen. یعنی تر څو چې زه کور ته زر راشمه. تر څو چې کور ته زه راشمه. لکه دوهم بیلګه ich fahre nach Tübingen. زه ټوبینګن ته سفر کوم meine Mutter zu besuchen. تر څو زه خپله مور ووینم. البته دلته امڅو سټرکچر یې دا دی چې د کامې نه وروسته راځي او څو د ورب نه مخکې. یعنې هغه ورب چې په آخر کې راځي د هغه نه مخکې څه موږ لیکو؟ څو. دلته په برنۍ بیلګه کې هم څو د ورب نه مخکې راغلی دی. لکه درېیمه بیلګه ich gehe mit meiner Freundin gern in die Stadt. زه ځمه له خپلې ملګرې سره ډېر په علاقه باندې ښار ته. Kleidung einzukaufen. تر څو چې کالي واخلم. اما دلته باید دقت وکړئ چې موږ یو ډول وربونه یا فعلونه لرل چې د څه شي په نامه ول؟ trennbare Verben. یعنې یو له بل څخه جلا کیدونکي وربونه. هغه څه ډول وربو ته ویل کېدل؟ هغه وربونه ول چې یا هغه فعلونه ول چې پیشوند یا هم مخطاړ یې څه رقم ته کېدو ترې کټ کېدلو. لکه دلته عین چې دی پیشوند یا هم مخطاړی دی چې څه کېږي؟ کټ کېږي. او کله چې جمله ګردانیږي پیشوند یا آخر ته ځي یا مخطاړی او خپله ورب ګردانیږي ورته. پس د هر هغو بیل کېدونکو هم جلا کېدونکو وربونو دپاره یا د trennbare وربن دپاره که چیرې موږ غواړو چې د امڅو سټرکچر استفاده کړو پس د پیشوند یا هم مخطاړي او د ورب په مابین کې څو لیکو. سمه ده؟ انشاءالله چې دغه ټکي ته پام شي. Ich muss 16 Uhr im Kindergarten sein. زه باید په 14 بجو په کوم ځای کې اوسم؟ په کودکستان کې یعنی وړکتون کې. meinen Sohn abzuholen. تر څو چې زه خپل زوی له هغې ځای څخه راواخلم. abholen هم څه ډول ورب دی؟ trennbare چې دی اب یې ترې کټ کېږي او کوم ځای کې څو راغلله؟ د اب او د هولن په ځای کې. یعنې اب ترې کټ کېږي کله چې موږ په جمله کې مثلا وغواړو چې abholen ورب ګردان کړو پس اب ترې کټ کېږي ځي آخر ته او هولن د ورب د سبجکت دپاره ګردانیږي. او د دې ریګل قانون څنګه دی؟ Der Nebensatz فرعي جمله beginnt mit فرعي جمله په څه باندې شروع کېږي؟ په باندې. که دغه څلور جملې چې شروع شوي zu steht vor dem Verb im Infinitiv. یعنې zu په کوم ځای کې موقعیت لري؟ for dem Verb. د ورب د فعل نه مخکې. دلته مې هم ټولې بېلګې درته ښکاره کړلې. im Infinitiv په کوم حالت کې؟ مصدري حالت کې. مصدري حالت کوم حالت ویل کېږي چې ورب څه رقم ته نه وي شوی؟ ګردان شوی نه وي. یعنې د سبجکت دپاره
گردان شوی یا هم صرف شوی نه وي. پس باندې جمله شروع کیږي فرعي او څو چیرته موقعیت لري کوم ځای کې لیکل کیږي د انفینیټیو د ورب نه مخکې. Bei trennbaren Verben steht zu zwischen Vorsilbe und Verb. د جلا کیدونکو یا هم د جدا کیدونکو وربونو په ځای باندې په کوم ځای کې استفاده کیږي خپله zu steht zu فقط zu په کوم ځای کې موقعیت لري zwischen Vorsilbe یعنی und Verb د verb او د مختار یا هم هغه د پیشوند په منځ کې استفاده کیږي zwischen منځ کې. Zu-Sätze haben keine Nominativergänzung. Zu جمله څه نه لري د نومیناتیو فاعلي حالت تکمیلونکی حالت. Sie beziehen sich auf die Nominativergänzung im Hauptsatz. د زیاتره په څه باندې فوکس کو په د اصلي جملې په نومیناتیو تکمیل کوونکی حالت باندې چې د اصلي جملې تکمیل کوونکی دلته څه دی مثلا den Bus Tübingen nach Tübingen دلته هم څه دی مثلا mit meiner Freundin in die Stadt مثلا دلته څه دی 16 Uhr Kindergarten. ده هم شو Zusätze. اوس راځو دوهم ډول جملې ته چې څه په نامه ده damit. د دې په واسطه یعنی د دې په خاطر یا هم ده جمله هم کولی شو چې تر څو چې په حالت کې هم موږ باید یا هم ترجمه یې کړو لکه ich nehme den Bus زه بس نیسم یا هم موټر نیسم nehmen نیول ویل کیږي. damit ich schneller nach Hause komme د هغې په واسطه یعنی د څه په واسطه باندې د بس په واسطه باندې زه ډېر ژر کور ته رسیږم. دلته څه ونه شول یعنی په ځای باندې damit راغله او zu یې هیڅ دلته نه راځي. ich nehme den Bus زه بس نیسم یا هم هغه موټر نیسم damit meine Frau د هغې په واسطه باندې یا تر څو چې زما ښځه das Auto nehmen kann. د هغې په واسطه باندې زما ښځه څه شی کولی شي چې واخلي موټر واخلي. او دلته یې قانون هم نشته کړی دی چې regel یې څه دی damit Sätze und Zu-Sätze haben die gleiche Bedeutung. damit Sätze und Zu-Sätze haben die gleiche Bedeutung. damit او zu جملې دواړه څه رقم ته معنا لري یو ډول gleiche Bedeutung یو معنا لري. der Unterschied ist فرق یا توپیر څه دی damit Sätze haben eine Nominativergänzung. damit جملې څه لري نومیناتیو تکمیل کوونکی لري لکه مثلا meine Frau څه کوي das Auto. اوس راځو پنځم بخش ته چې د څه شي په اړه ده Bedingungen und Folgen عواقب شرایط او Folgen عواقب یعنی څه ډول مثلا شرایط موږ ته مساعد کیږي په ژوند کې او د هغې څخه مثلا کوم سوء تفاهمات په ژوند کې راځي او د هغې پایلې څه دي Folgen پایلې لکه Nebensätze فرعي جملې mit wenn د څه سره د wenn سره کله چې زیاتره فرعي جملې د wenn سره په د جملې په سر کې شروع کیږي یعنی اول Nebensatz هم راځي بیا مو Hauptsatz یعنی اول فرعي جمله او بیا اصلي جمله لکه wenn ich schlechte Laune habe wenn ich schlechte Laune habe کله چې زه څه رقم ته هغه ولرم
وضعیت یعنی څه رقم ته خلق و خوی مې څه رقم ته وي خراب وي شلخت وي څه کړمه دن چې دی په دې خاطر په قوس کې لیکلی دی چې یعنې اختیاري دی یعنې تاسې کولی شئ چې د دن څخه استفاده وکړئ یا هم ونه کړئ تنها کولی شئ چې مثلا ووایئ چې kaufe ich mir ein Geschenk یا هم کولی شئ چې ووایئ چې dann kaufe ich mir ein Geschenk څه معنا لري wenn ich schlechte Laune habe کله چې زما خلق خوی یا مثلا وضعیت مې ښه نه وي kaufe ich mir ein Geschenk زه خپل ځان ته څه اخلمه Geschenk یوه ډالۍ یوه تحفه یا هم کولی شئ چې ووایئ چې dann kaufe ich mir ein Geschenk بیا زه ځان ته څه اخلمه یوه ډالۍ یوه هم تحفه دوهمه بېلګه څه ده wenn es regnet کله چې باران وورېږي یا کله چې باران وریږي dann کولی شئ استفاده کړئ نه کړئ nehme ich einen Regenschirm کله چې باران وریږي بیا بیا nehme ich اخلم زه څه einen Regenschirm یوه چترۍ او درېیمه بېلګه څه ده wenn der Weihnachtsbaum brennt کله چې د کرسمس ونه چې دغه ده کله چې د کرسمس یا د عیسویانو د یوه مراسم د یوه محفل یو هغه لري د یو مراسم لري چې د کرسمس ونه د 20 تاریخ نه وروسته تر 10 تاریخ پورې یو رقم ته ښکلا ترېنه جوړوي یعنې خپله ونه کې زیاتره شمع یې رقم ته شیانو کې بندوي نو د دې په خاطر باندې زیاتره وخت اور اخلي چې مثلا زیاتره شمع مثلا باعث دیږي چې ونه اور واخلي اما اوس مهال په دې شرایطو کې بیا زیاتره کورنۍ کې بیا دوی کوښښ کوي تر څو الکتروني شمع نه استفاده وکړي تر څو چې هغه خطر یې کم شي مثلا کور ونه سوځي یا خدای نخواسته یا ماشومان ته کوم ضرر ونه رسي wenn der Weihnachtsbaum brennt کله چې د کرسمس ونه ونه brennt اور اخلي dann kommt die Feuerwehr پس څه راځي مغه د اور ګلوونکی موټر راځي چې مغه اطفایه ورته موږ وایو